زویا ما دا خبره کوله ما به چې سکل به د قربانی سکو قربانی خو آسانه ده داجی خو چې ساروی پیدا شي نو داجله ته فارسی وې ما دا ته زمانه ته پوس کې کومه ته وې فارسی د کنه شروع کړه داجی دا اوس ما ته پته نه و زما مطلب دا دی قربانی له خشن دي ساروی غستل غواړي د چا سره ساروی وګوره خو چې په پیسو کې رسل لکه گزارو کی دا را قربانی ورځ دي کنه او بیا ریټونو د اسمان سره خبرې کوي زما د ملګری سره ساروی دی داجی او ډیر ځات کولې دي ورګه ته پوس پتیو کې چې سوې ټلیفون وته کومه هلو جشانه څنګه یې خی پخیر پخیر خیرونه دل جانا بس یاره صرف د ګرمۍ د وجې مې دا سترګې خوږ شوي دي نو چشمې مې اچولې دي نور ته څنګه یې خی خیرونه دي بسو داسې کار دی که نه چې مونږ قربانۍ له جان ورخلو که نه نو ما وې چې ستا نه تپوس وکړمه چې اخیري به یې راله پسو راکې اخیري به یې دله په پیسو باندې درکمه بس خخا داجی وای اخیری به دل په پیسو باندې درکمه په کباړې تي مونږ هم نه اخلو ورته وای په 100 روپۍ به زما پلار وای کنه وای په 100 روپۍ باندې به راکې وای کباړ زمونږ کره نشته دی کنه بیا به مونږ په کباړ باندې اغستیو بس تاسو ته به اخیری په 1500 روپۍ باندې میلاو شي په دې کې به دویمه خبره نه دل جان وروره دا ستاسو خاطر دی بس داجی زما ملګری وای کنه وای اخیری به دل په 1500 روپۍ باندې درکمه دا لا کم زناور دی زویا چې دومره ارزان دی ترې ته پوسو کړه څه شی دی دا کیدی شي د غلا مالی کنه نو بیا خلک ارزان ورکوي مونږ پیسه څه کوو زمونږ دپاره خو بهلالې مونږ به د ځان لوالو صحیح ده کنه چې اوس دله دا مخ وامه که نه اوس به لکه مونږ قربانۍ له د غلا ساروی اخلو ترې ته پوسو کوه دا څه شی دی زما پلار وایي که نه وای دا ساروی د چا څوک دی مطلب د چا د خاندانه دی دا نیمچه بانګي دی د دو پلار چې وه قلانګي وو خو مور یې دیسي وه نو تک سور غټ بانګي ده یو کال بانګي دی خخا ماشاءالله ماشاءالله دا جوی و غټ بانګی دی یو کال سور بانګی دی وای غټو نو وای خدای لري تبا مکه په بانګی باندې مونږ سکو زمونږ زناور په کار دی او تو وتم لکه ګوشتو شاندې سره لقه سو وته نه وي مړه مونږ په بانګی باندې سکو زمونږ زناور په کار دی وای نو دا بانګی کم زما د ما زوی دی خدام زناور دی کنه دا دیم خو وای بالکل صحیح خبره ده دا جی زما د ملګری وای کنه و دا بانګی هم په زناورو کې راځي دا کم زما د ما زوی دی و ساده سړیا ته قربانۍ له ساروی په کار دی مطلب لکه غوی سنډا میخه داسې خا ها هلو سنډا میخه په کار ده تا سنډا دی چاته ووې تا ته مې ووې که نه سنډا میخه په کار ده هلکه دلجانه خوله سمه خوځه وخه که نه بیا به خفه یې ولې په دې کې څه دي دا خو ما ته پلار ووې وای داسې وته ووایه چې سنډا میخه په کار ده نو تا داسې هم ویلی شو چې میخه په کار ده تا ورسره سنډا ولې ووې نو سنډا میخه په کار ده که نه زه به ولې داسې ویمه چې میخه په کار ده سنډا میخه په کار ده زما نوم زیشان دی ما ته به زیشان وې خا زیشان سنډا میخه په کار ده هلکه دا موبایل به را باندې مات کړې خو بس سم شه که خامخا یې ماتې که نه نو بیا یې مال راکړه زه به دنه په نیمبها باندې واخلم دا څه وزوې وختې راسي تاسو لګیا یې پته نشته نو داجي د سنډا میخې مې وته ووې نو غوسه شو نو تپوس ته وکړه که نه چې ولې پرې غوسه کېږې هلکه ته ولې په سنډا میخه غوسه کېږې په دې اختر کې به سنډا لال کړو نو ډیر زیات خی خا اوس مې الاله مو دا چې الله سره مو کښا به وسو لیونې شوې کو تا ولې الاله سنډا الاله زه ته ګوتې راوړه کنه زه بس تا خوښ شم کو لاس خپې مې دنه کټ نه کړو کنه نو دا غزا و دا میدان ته به وینې کو مونږ هم سنډا وانه غستو کنه نو دا غزا و دا میدان دا جی هم دا سنډا بالالو ووري بس مړکو مې دی ووري مرګ به دی بخپل سری بیا ښا ما درته مو وې کنه هم سنډا بالالو ما او کته نه منې کنه چې د پلار سره خبر وکما خیر دې 2-3000 روپۍ به دله سیوا ورکړم سو مسله نشته زما پلار به ولې درکوې یا به خپل زوی ولې خرڅوې د لاله ولې لپاره څه وې نو ولې سنډا ستا رور دی سو دا ته څه وې زه خیر دی مړه چې څومره مینه یې ورسره کړې که نه دومره پکې ډېر ثواب وي لکه دا سنډا چې دی که نه دا ستا پلار د خپل زوی په شان دې ساتلی دی د زوی په شان دې څه ده وایي خپل سکه زوی دی دا څه وې یاره دا خو به ستا پلار بیا ډېر زیات ګران ورکوي زه مړه ګورو به ورسره رابه کې پسې جوړ بهتي وغواړو که هغه در باندې خرڅی هم که نه نو زه ورسره نه درځم دا زما اخري فیصله ده بس ته ورسره مه راځه که نه ما و داجي به در پسې در شو او ستا پلار به راسره شي په شریکه به یې راولو چې زه نه درځم که نه نو څنګه مې در ولي دا ګپ دی سو یا لکه مونږ په تا باندې څه کوو زمونږ سنډا سره کار دی نو سنډا څوک دی سنډا څوک دی خو زناور دی که نه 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 سنډا زه یم دا څه وې تا خپل نوم بدل کړو د دشان نه سنډا شوې نو چې تا دومره نوم بدلو نو ستا په دې ټولو نومونو کې سنډا نوم خوښ شو چرته غوایې شادو چرته نولې مولې به دې یخېو سنډا راله تا کېښودو زما نوم خو زیشان دی ما درله څنګه کېښورو د خدای ظالمه زه ستا پلار خو نه یمه چې ستا اوس په خپله باندې سنډا خوښ دی نو په دې کې زه څه وکړمه بس نور به راته سنډا سنډا نه کوې که نه د لاسه به مې خراب شي زما څه کار دی زه خو سنډا زناور یادومه تا خو نه یادومه لیونۍ شوې یې کو ولې لیونۍ خو به تې سنډا سنډا راته کې او اخره کې دې راته وي الال به دې هم کړو زه اوس دله کلی ورکه کلی ملې پرېږده خو بس زما او ستا پاتې ده اورې
ګورا ما تا ته وی سنډا میخه پکار ده نو پدی کې سدی دا وګورا بیا دې را دوه وی سنډا زما مطلب دا دی میخي سنډا پکار دی دا وګورا اوس دې را ته میخه وی دا رځ میخه ښکارا ما دا رسلنج جوړ کړی دا من که بس کې شابه وخت راسی لګای سنډا سنډا جوړ کړی بس دا جی پدی اخره پیرا وتاوی منو الکه سنډا زما مطلب دا دی میخي سنډا میخه پکار ده کومېلا شونو بیا راتو وای سیدا بنکا بنکا کنه پلار د بس دروازه ما بس ته په سړی توپ نه پويږي دا جی دی جوړی نه خرڅی د بل چا سر بو ګورو هو هم دا سنډا باخلو بل سناخلو نو اسی درا دومره ټایم ځای کو اوس پاسه شا بار بلار شو میله کی بو ګورو پاسه